اسپری اسپری السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مای یوٹیوب چینل نن زمون د خوګ رور خوګ مری رور وته وایو او کمر غره وته وایو زمي گاوندی دي چې دا غنم دي حمید وفا سه ارے سب خلاله دا غا برده دي نو پروگرام رم کړه دي دا کیک چن دابوس مناو هو ساز دمخ سالگرہ عمدہ شان تھے کہ ہزار سال جیو ہنستے مسکراتے جیو ٹھیک ہے نا بالکل سب پیغام بس زدہ پیغام ہر کوئی بار بار پر دے منو کی بولے تے دا بس خان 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 دا یو ٹکے وگرا ولی خان دا یو ٹکے وگرا ولی چلا لا پدی شری بوئے نے کیوں نری پر کیک کو بار پہ چل گیا رے دا خلنا ډېر مبارک باد وکوم چې ویډیو وکړه وړګي کال باندې امي ته مبارک باد وکوم او دا یو خېستې نه وی ځکه لګي خو چاړه زنده باد بس دا هغه دې یار بڑے او ډېر مزه وکړه ډېر خوله وکړو الله دې وله ټول مرګي چې پر روان کار کې بيدل شان بناو کو ځکه چې په دې بڑے کې هم کم سے کم کیک وکړو ډېر مزه کې خوشالي او شو وړه خوشالي او ګډرینګ سره راغې او ګډرینګ وشو مزه وشو السلام علیکم